بسم الله الرحمن الرحيم أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون. دا سورة بقرة آیات نمبر 44 دی. پدې کې رب کائنات و مسلمانانو ته امر کوي که په دې آیات باندې د نن سبا ملایان، پیران او د تانو اسوچوګان چې دي د عدالتو ججانو او وکیلان په دې عمل وکړي، پاکستان به د امن ملک وګرځي، په شان د جنت به وي. خو نن سبا زموږ خلک په امن په ایمانداري کې جاپان پیښوي. باید چې موږ مسلمانان یو، که چیرې دغه آیات باندې مولایان عمل وکړي، د تانې اسوچوګان عمل وکړي، د عدالت ججان په دې سره عمل وکړي، نو انشاءالله زموږ ملک پاکستان به د امن او په ټولو اسلامي او په غیر اسلامي ملکونو کې یو نمونه وګرځي. په دې کې دا دی چې ملایان د تانو اسوچوګان او د عدالتو ججان په دې باندې عمل وکړي. الله وایي اتأمرون الناس، تی امر کوي و خلکو ته بالبر په نیکۍ سره، وتنسون تاسو ير کړي دي انفسکم خپل ځانونه، وانتم تاسو تتلون الكتاب تاسو وایست د الله کتاب، افلا تعقلون نو تاسو ولي په دې باندې ځان نه پوه کوئ، تاسو ولي د عقل کار نه اخلي. SHO صاحب د پولیس دی، هغه پر خپل بیج باندې لګولي دي امر بالمعروف و نهي عن المنکر. که چیرې دغه SHO یا پولیس والا په دې خپل بیج سره عمل وکړي، په علاقه کې به بیا نه غلا وشي، نه به جنګونه وشي، نه به بیا داسې سود او پیمنټ وشي، که دوی په دې امر بالمعروف و نهي عن المنکر باندې عمل وکړي. او دا هغه رقم که ملایان چې دا په مسجد کې لمونځ ورکوي، په دغه لمانځه سره دوی عمل وکړي، بیا به په علاقه کې یو سړی هم نه غلا وکړي، نه به زنا وکړي. دا ملا صاحب صرف د خولې ویل دي په عربي باندې، عوام هم په خولې باندې ویل دي، عمل نشته. الله وایي ان صلات بشک د لمونځ دي تنها راګرځوي، منع کوي عن الفحشاء د بېحیایي د کارو څخه، والمنکر د بدو بدو کارو څخه، لکه غلا، لکه زنا، لکه رشوت، د دې ټولو څخه د انسان د لمونځ راګرځوي. دی په لمانځه کې وایي التحیات لله والصلوات والطیبات، یا الله زه ستا په در کې حاضرومه، پیشکشي کوم د خپل بدن ټول به یا الله ستا د رضا په عرضه لګوم، په دا خوله به زه حق وینا کوم، په دې خوله به زه آرام نه خورم، په دې خوله به زه غیبت نه کوم، یا الله په دا سترګو به زه بیایي نه کوم، یا الله زه به حق چې کوم زما د همسایګانو سره وس کړي ځان بم لګوم،
لاسونه سترګې خوله به ټول لګو چې ستا بدن د الله و دین ته تابع سلو بیا ته د بل خور دي خپله خور وګڼله د خپل مال دي خپل مال وګڼئ نو بیا په علاقه کې غلا نه کیږي چې ته د خپل امسایه ورور مدد کوي په ځان سره که په خولې ولو د حق وینا ورته کوي د حق ګواهي ورکوي او که څوک پراو په لاس یې د هغه مدد کوي په پښو ورسره ځي وته پاک مال چې کم ملا د الله پر دین باندې ځان ولګي ملا ولګي کم مسلمان چې د الله پر دین باندې ځان ولګي مال ولګي نو هغه علاقه بیا د امن شار جوړیږي که چیرې جج صاحب په دې آیات سره عمل وکړي الله تعدلوا عدلوا یعنی دا ورته وایي چې ته بې انصافي مه کوه ته انصاف وکړه نو دا جج صاحب چې انصاف وکړي که چیرې غلا کېدله د غله لاس کاټ کړي او زنا کېدله په دروی ووي نو بیا په علاقه کې امن راځي که چیرې زموږ ته د پولیس والا په خپل بیج عمل وکړي امر کوي د الله په کتاب صدی پر بیجو چې لیکلي امر بالمعروف و نهی عن المنکر او ملا صاحب آیات باندې عمل وکړي جج صاحب په آیات عمل وکړي لیکن دا ټول ملایانو څه کړي دي د الله حکم چې دی جج صاحب بالا لګولي بورډ په هغه عمل نه کوي چې وایي ته بې انصافي مه کوه انصاف وکړه عدل وکړه و ملا صاحب ته تل منځ کوې ځان د الله په لار کې ولګوه لیکن دا درې سره راولاړ سلو چې وکړو دا درو که پولیس دی که تاڼهدار دی که ملا صاحب دی که پیر صاحب دی که جج صاحب دی الله ورته وایي دلته خو دې لګولی دي جج صاحب د خپل پر سر باندې بورډ لګولی دی چې انصاف کوه او پولیس والا پر خپل ځای باندې بیج لګولی دی چې امر کوه د نیکۍ اور خلک راګرځه بدي دی رشوت اخلي دی د غلو مدد کوي نو دلته الله ورته وایي ولا تکونوا اول کافر بي اول منکر مه جوړېږئ د الله په قرآن سره چې تا بیج لګولی دی چې وایي امر بالمعروف و نهی عن المنکر ته به د ښو امر کوې خلک به راګرځېده د بدۍ نه جج ته وایي چې ته انصاف کوه او وکیل ته وایي چې ته د انصاف وکالت کوه ملا صاحب ته وایي ته دا دین د الله لپاره استعماله دی په لمانځه باندې پیسې اخلي دی د الله پر قرآن پیسې اخلي الا لا تکون اول کافر تی اول کافر اول منکر مه جوړېږي بي د الله په کتاب سره ولا تشتروا ما اخلي بآیات زما په آیاتو سره ثمنا قلیلا روپۍ لږ و ایا فتقون خاص زمانه وویرېږي ویسې چوته وایي او رشوت مه اخله و جج ته وایي چې د انصاف فیصلې کوه او رشوتونه مه اخله ملا صاحب ته وایي چې دین د دنیا او ذریعه مه جوړوه چې پر دین باندې ته پیسې اخلې الله ورته وایي څه ورته وایي و ایا فتقون خاص او د مان الله اتی وویرېږئ الله د مان وویرېږئ ولا تلبسوا الحق بالباطل تی مه ګډوئ حق و باطل سره چې ظالم کې مظلوم کې او مظلوم کې ظالم کې وتکتم الحق تی پټوي حق ججم حق پټوي ملام حق پټوي ایسچوم حق پټوي نو الله دا درې سره به داسې دي د قوم دي شپنیان دي دي لیوازو نو د هغه میږو به څالي چې د دوی شپانه لیوسي نو دلته اوس دغه ایسچو د عوامو د امن دپاره دی پر چیسلو ظالم مظلوم کی مظلوم ظالم کی د خپلو پیسو لپاره ملا صاحب بدعت ایجاد کړ
د الله دین یې پرېښوی د الله کتاب یې پرېښوی خرافات بیانوي جج صاحب هم د هغه رقم شو او وکیل هم دا رقم شو نو دلته الله وایي چې ولا تلبسوا الحق بالباطل تی حق و باطل مسره ګډوي وتکتموا الحق حق پټوي او غواکار دي آزاد کی چې کم سړی مظلوم هغه دي او غواکار کوي وانتم تعلمون تی شپېږي جج صاحب شپېږي او مولا شپېږي مولا صاحب زه د انبیاء وارثم د خېټه مخته کړې ده دین د دنیا دپاره کوي اذان په پیسو ورکړي د الله قرآن په پیسو وایي او بلکې په پیسو وایي خو حق نه بیانوي کفریات شرکیات بدعت بیانوي جج هم د هغه رقم رشوتونه اخلي او اس ایچ او د هغه رقم اس ایچونه اخلي او خپل رشوتونه اخلي نو الله پاک دې موږ ته اوس فکر راکړي چې دغه اس ایچ او د الله په خپل بیج باندې عمل وکړي او جج صاحب په خپل لیکل شوي بورډ باندې عمل وکړي چې هلته لیکلي دي وایي انصاف کوه او ملا صاحب لمونځ کوي لمونځ هر بیا یې سړی راګرځي که ځان مال ولګوي نو بیا به انشاءالله تعالی په علاقه کې امن وي